السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ام ستا سرور ستا سمرگری گلزار علم خان نند تا پ جی ٹی وی او زلی بیا مخاطب شوما نند در سره ډیر خصوصی میسج شریک کوما خوشحالی هم دا او غم هم دی د یحیی ماشوم بارکی چې یحیی ماشوم چې کم دی هغه روته او خپل وارثانو ته هم ملو شو هغه خپل مقبره کې اوس پارلو او یو سلی خپل مور پلار ته جوړ شو همیشه د پاره زمونږه دغه میسج چې کمی هغه کې ما سره موجود ده حضرت علی بھائی ډیر زیاتې مشکور یم د وخرا کولو چې مونږ له ټیم راکو نو مونږه دغه میسج هم د عوامو ته ورکو او دا کم مور پلار چې دی الله پاک دې دوی ته د زړه صبر ورکي ځکه ماشوم مړ شو دغه خبر دی خو خوشاله پدې شمه چې زما پاکستان کې داسې ادارې شته او چې کوم کسانو دوی له دغه ټیم ورکو په شپې وته روډي کې او پاغې کې دغه ماشوم را وستون دا زمونږ د پاره ډیره زیاته د پخر خبر د ولادي هغه کسان له عمرونو ورکی ولادي وته د اولاد غم نه خي چې کوم کسانو چې کوم دا شپې ورځې سبا کې او دغه ځای کې ډیرو واغې دا کارونه وکړل نو دا زمونږ د پاره ډیره زیاته خوشاله خبر دی السلام علیکم وعلیکم السلام حضرت علی یو جهان مننه مشکور دی مده ټیم را کولو ادارته وای چې د یحیی ماشوم بارکه بس سوې دی عوامو ته اوس میسج به ورکه بس گلزار عالم بھائی داسې حساب دی چې ار یو شی یو جذبه غواړي او مهنت غواړي او یو شو غواړي نو هغه شی چې رین الله پاک چیرین هغه کامیابی په هغه دغه باندې چې څونه مخکې ځي کنه نو الله پاک هغه کامیابی نو دا حجرې یو ښه کار وشو چې دا یحیی ماشومې چې راوویست نو دا یو ریکارډ هم دی